پسوله مخاطره سمره خپل خپلوا او پسوال باندې کګشوا زه سهیل په پردو کې یو غریب یم خړ خیبر زما وطن دی غرونه غرونه وګوره سهیل ته چې ورو سلګو نیولې دی اخوا شیانځولو چې دا مخ په دکار کوم د یاد سترګونې خاطر کوم مینې راپېد د چا خپل شوی نه دی زه سپوږمۍ ته شرف دی لپاره ګورم چې دې ته زما ښکلی جانان ګوري بله وایه خپل خاطر د نورو خاطر کولی نه شم ای رقیبه خو پوهېږې نو سړی شه خپل خاطر چې پکې سر وکړه خاطره دا مرمه په خاطر د چا د سترګو دره خاطر انګې نه غدل ته حیرانېږم په خړ خیبر کښې څه دي بېله خاورو بله په دا ګنجا باندې څه ووایه د رحمان بابا قلم نه وی لیکل به چا کولې بلکې چا زړه نه وی چیچل به چا کولې عقلمن غواړه رحمانه بخته غواړه عقلمن د بختوره غلامن وي چې په زړه کښې دې څه رحمانه په یوه وخته په کتو کښې ګناه نشته ننګور صداقت په دې دنیا کښې نیونیه په اسمان کښې کبر ګوري د رحمان چې غشې علم قطره نه ځي په عبادت کښې مې تعویل کول کرا شته یو قدمه چې د حشر پورې رسي ما لیدلې د رختره درویشانو دا مره اوس مینه شه چې ستاسو مېلمستیا وکړم دا خو یې درس پورته شه شاهانځي ملنګانو ته حجیبه رحمانه زړه دي دکه تورې چې مرګې په دې نچې راته لاکان دي د رحمان وینا بلې در په یاد شي چې د یو یوه تمک به ته ریشا شي انسانیت څه بدول ته دی رحمانه بل کښې جوړ شي د سودرو انسان نه دی خپل پردي راته معلوم شي رحمانه کله کله د غمونو باران هم وي خوب کنډه په بې غمې کښې د رحمانه چې د یاره غم په زړه چې په خو څه په خندا کښې چې په جیب کښې دې پیسې نه وي رحمانه چې بړک به زور چې بده نه دی خپلې مخ ته په کتو کښې ډېر ګونه ده د رحمان نظر جدا ستا جدا دی خپلې مخ ته لګوره چې رحمان شي د رحمان قبر جدا ستا جدا دی د رحمان په زړه کښې مینه د الله ده ستا په سینه کښې محبت د دې دنیا دی واو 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 واو